د مومندی جنسی تحصیل پندیالی که د ترهګرۍ له وجې تباه کړی شوی های سکول اوس هم د جوړېدو په انتظار دی. پندیالی های سکول په کال 2008 کې شپږ کاله وړاندې د ترهګرۍ له وجې په بارودي موادو په مکمله توګه تباه کړی شوی و، خو ولې د انتظامي اعلی چارواکو او د ځایي خلکو په کال 2010 کې په خپله خرچه دوباره جوړ کړو. دا وخت د حکومت لخوا په دغه های سکول د بیا ودانۍ کار شروع کړی شوی دی، خو ولې د بده مرغه دغه د بیا ودانۍ کار هم د زنګ کار دی او د سکول استادان او طالب علمان د بیلابیلو کشالو ښکار دي. استادان زیر کړی دي، کلاس فور زیر دي، زی جارو دي، زمونږ چې وسه هیومنلی سم پاسیبل و نو مونږ کړی دي. د ټولو دپاره ریپرشر کورسز نشته، اورینټډ کورسز نشته دی. یهوی لکشان زبر دویم چې دې باره کې ناخبره دي. ما دلته چې د ډایرکټر نه دی راغلی، ګورنر انسپکشن ټیم یا د پولیټیکل عمله راځي، ابلو د پی ایس صاحب راغلی، کله کله تحصیلدار صاحب هم راځي، زمونږ یو صاحب هم راځي. او خدا نه چې ما هغوی ته په هلته کې هم دا ویلي دي چې ستا ایډیوز چې کوم دی یا ایډیز چې څومره دي هغه بالکل ورتلس او بالکل دومره دغه کسان دي که نه چې زه دا وایم چې ما سوسوزلی چې دا اوس چې کوم دی خاص کر یو څو پکې دي چې دا خو بالکل د دفتر نه پوره کول غواړي چې بای د پرایمري سکول انسپکشن نشته دی، دغه پینالټي نشته، د ټیچر پینلایزیشن نشته دی. دلته کې چې کوم دی مونږ له پرایمری نه کوم راغلي دي یا د میډل نه کوم راشي، یو سړی له چې انسی نه ورځي نو هغه سه به زه میتمیټکس څنګه وښیم؟ یو سړی له امیزو کمپاؤنډ او مرکب او دا شي نه ورځي هغه ته زه کیمسټري ښیم، هغه شي کوم دی کیمسټری نه خبر دی. نو دا ټول پرابلم دی، ډېر ایجوکیشن یو ډېر لوی دی. پنډیالۍ های سکول کې دا وخت 415 طالب علمان موجود دي، خو ولې دوی وایي چې د کلاس روم د کمی او د ګراوند د نشوالي په وجه د دوی زده کړې زیانمنې شوي دي او غوښتنې لري چې حکومت دې ځنډولې شوی کار دوباره شروع کړي او د سکول بیلډنګ دې زر تر زره جوړ کړي، کوم چې د 10,000 آبادۍ دپاره یوازینی های سکول دی. ګل محمد مومند، خیبر نیوز، مومند ایجنسی.